غږ د انقلاب لري شعور لري دا ولس چې زور لري منظور لري ملي مشر منظور پښتون ته به ورته وایو چې دا ورشو دوستا خپل خیرات اظهار وکړو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اچھا د انتظامیه ولا 3 غنټې 9 غنټې نه 12 بجې پر ودا کړی او هغه مطابق میز لکه مروت سے پروگرام یا شایو د ډېر عزت ریکوست موجود ها اچین نصر سیټ کړه خو زه خپل تقریر له کوشش وکړم چې په 4-5 منټه کې ختم کړم ملګری 2023 کول شریکیږي کول په بدلیږي بیا دا دنیا یو بلتا کول مبارکای سره ورکوي چې هپی نیو ایئر میرو پاکستان چونکه د امریکا سره نوې معاهده شوې دي میرو ورکوي چې هپی نیو ډالري ایئر ټو پاکستان هپی بهانه شو ورته ویلای دغه ظالمونه چې څومره بدبختي دلته دیږي دا اصل شه دا د ډالر بچیون چې کیم دي دا دغه لوسه جوړه شوې دي چې څومره مسلې دلته دیږي دغه ذمہ دار د پاکستان د فوج جرنلون دي چې ترڅو پر هم آکو واکش نه ویرونی ولی هم ډراولی نه وي هم نسکور کړي نه وي تر هغه پورې که دا خون رابوندې دا د ظلم جبر باندې دوی خپل ډالر ګټي خپل روپۍ ګټي دلته خبره ډېره شوې دي ځان نه تکرار نه کوه زر زر خبره راغونډوه ځکه چې په خبره ستې سره پوهېږي ټول هغه وخت نه دی چې موږ قومینه په خبره پیول بس هغه وخت دی چې ډایرکټ څه د عمل خبره وشي خو زه یو کنفیوژن یوې صحوي نو چې دوه ته یې چې دوه فریقین فوجونه طالبان دوه فریقین پښتنو د پاکستان دا عسکري ادارې دي دوه پښتنو طالبانو فوجون نه دي ځکه چې دواړه پښتانه ویژني دواړه پښتانه غر کوي دواړه پښتانه غر دا د مقابله خبره ده د تو په خوره بیت شوی دی د تو په کوم بیت شوی دی د تو په وطن بیت شوی دی اټیک شوی دی در باندې په مختلف شکلونه چې در باندې شوی دی چیرې په وردی کې شوی دی چیرې بغیر وردی شوی دی دی که څومره هم د یو بل دشمنات سره عید کي خو چې دی ډېرې میاشتې یوه کړې وي هو میږي دی په منځ فرق نشي کولی لهذا دا خبرې نه دي صحیح بلکې دلته یوه خبره وشوه چې ویلې چې زه جاني خیل ته ځکه امن نه ورکوه چې په 48 ملکینه ته موږ شکست ورکړی دی ته دومره سړی نه یې چې ته 48 ملکینه ته شکست ورکوې البته زه درته بیان کولش کی د میر د کلي شپون خبره کوله چې پاکستان ډېر ایشور دی د امریکې نه ډالر او اسلحه واخلي بیا هغه تلیفون ته ورکړي په شکست ورکوي نه امیر کلي شپون ته پته لګېدله او 48 ملکینه ته پته نه لګېدله خو سره په ګارډ وې امریکا ته پته نه لګېدله خو د امریکې دا خواشه محترمه دا پراکسی جنگینه دی بار بار دا کیسه درته کړې ده د امریکې خواهش دی چې دلته جنګ وي چې په دا خوره جنګ وي نو چینایي بیا چاینا خلک بیا دومره نه دی دغه زړور چې جنګ په منځ کې دلته انویسټمنټ کو پیسې لګوي سیپیک جوړوي دا په سیپیک باندې جنګ دی د چین د دا ټول جنګ اخري فایده امریکا ته درېږي په دا ټوله خبره امریکا خبره ده اقوام متحده هم پرې خبره ده یورپ هم پرې خبره دی پاکستان هم پرې خبر دی ټول سره پرې جوړ دي ټولې پیسې سره ویشلې دي وینې د میاشت تویېږي ګټې مفادات
د ځای راوند دي لکه تاسو ته ویلي وي په یوکرین چې جنګ لګیا دی د ریسو د یوکرین خو په اصل چې د ریس د یوکرین نه دی امریکا اسلام ورکوي یوکرین ته امریکا ریپیر کوي پردي جنګ ته څه تاسو ریپیر کوي خدا په اصل کې د امریکا او د روس جنګ لګیا دی په دې دنیا کې غټ قوتونه اتمی قوتونه ډایرکټ جنګ نه سره کوو ځکه چې دغه نه په دنیا کې لوی بربادي درېمي اتمی قوتونه وي نو دوی د بل په خوره د بل په وجود یو بل سره جنګوي او جنګ کوي دغه پراکسي جنګ دی محترمې دلته خبره وشوله چې فیصله دا وشي او زر کی دا وشي اگر یو مثال دی کہ ظلم کے خلاف جتنا دیر سے اٹھو گے اتنا زیادہ قربانی دینی پڑے گی مونږ او تاسو ډېر لیټ شوي یو ډېر لیټ شولي نظام خلاف چګول شي ویسو قرباني وغواړي ویس د یوې د فیصلې نشي کېدلی ویسو په کویا محنت وغواړي ویسو خوړي وغواړي دا درنې دا احتجاجیه دا ولسي پاڅونونه دا چې په سوات کې کېږي دا چې په چمن کې کېږي دا چې په بانی کې کېږي دا چې په لکي مروت کې کېږي دا د یوه قومي اتحاد بنیاد جوړوي دلته دا خبره نه ده چې فیصله دا غدو چې دا شی جاري سوکي دا یو جرأت جوړوي د یوه قومي د پښتین قوم د یو لوی اتحاد بنیادو دا ولسي پاڅونونه او دا د پښتین قوم روچګېدل ګرځي لہذا چې کوم عمل تاسو شریک کړی دی چې کوم په دا د روچګولې دا د احتجاج دا د غونډولې دا چې کوم تاسو عمل شریک کړی دی دا د دغه خورې د خلوصین د سبب ګرځول ته یو عمل راون شوی دی یو بنیاد جوړېږي زه رښتیا درته پښتین قوم د خپل مقصد طرف ته ډېر نږدې شوی دی دوی پښتونولو چې ګیري دا وارث د اتحاد شکل خامخا وخلي دا د سوات نه چمن پره بلکې هرو برو یو ډېر زر وینستی چې په یو پلیټفارم شوي دي او یو سره یو شوي دي تاسو کله مایوسي کېږي ما دلته ډېرې خبرې دا کېږي چې په څه کېږي په جلوسیات کېږي ته لږ انتظار وکړه زه یوټیوب ته نه ټوله دنیا ته یې وښایي چې دا پرې کېږي بانک ته وکړل دا یو سیاسي عمل دی دا په کوم څه شعور جګوي دا په کوم څه بایدوري روالي دا په کوم څه جرأت روالي دا د دشمن مخ ته دلیل جوړوي دا د دشمن مخ ته اتحاد جوړوي د قومي پرمختګ کوم چې د چانه دشمني ګټي یا کوم چې د چانه مقابله ګټي هغه ته یو جرأت پکار وي یو شعور پکار وي او دا جلسې جوړسي نه مې ژوي چې د مې قومي شعور قومي جرأت او قومي اتحاد دغه په وجه لګیا دی جوړېږي خو د قومي نه مسلې چې په سلیمه کلمه وي هغه په یو وارث نشي حل کېدلی هغه خامخا وخت غواړي په دا بېوسه وخت چې چې موږ هېڅ نه لري په دا کښې دا هم ډېره چې موږ د حق آواز پورته کوي خدای امینه تو سره دی خو دوس خو رچک شستی دا قومونه چې رچک شي دا چې اتحاد وکړي دا مظلومه خدای پاکو د میز مدد کوي په قرآن شریف کې خدایي مفهوم یې دا دی چې په قومي نه بعد رزق وشي چې دی یې نه لرې کول غواړي زه یې مدد نه کوم موږ نو تشې څیرې کړي دي د خدای ګاټم په تشې څیرې کړي دي معنا دا ده چې خدای میز سره دی خو میز وبرته همت و جرأت کوي لہذا آخري فیصله نه دا ده چې دا اعمالو جاري سوکي دا د روی کولې دا د روټولېدلې اعمالو جاري سوکي ځکه چې تو دشمن هر هغه دوی باندې دماکه کړله جماعت شو مارکېټ شو بل دوی شو جنازه شوه چې په کوم دوی شو ته راټولېدلې راغونډېدلې هر هغه فرد او هر هغه تنظیم یې ویسته چې چا ته راټولولې لهذا تو په راټولول شي د دشمن شکست پروت دی دا د راټولولې عمل دا د راغونډېدلې عمل دا د قوم د نجات سبب ګرځېدلی شي ګوره که کله ته یو مینه جوړوې یو کور جوړوې اول دوی خشته د پرېښولې ته یې چې ثبوته د کور جوړ شي نه دا په خشته کوسې خشته شوله شي اخر بیا ګاډر کرلو اخر مجرم یاو
روزے پہ یعنی زور پا آخر سے کبھی بیا اتوسی احمد کتابی پا آخر سے دا بنیادی نا دی نوین انشاءاللہ دا بنیاد شن مضبط کی دا بنیاد پا ہم آخنگیر دی ذرات نفساتی نا دی زیدی نا دی دے پاسپانے کو مان سے دے پارتے کو بنیاد دے تنظیمے کو بنیاد دے خیلے کو بنیاد دے قبیلے کو بنیاد نئے کسٹائی دا نفرت دینا نئے کئی دا زیدینا دا نفرت کو زید دیگی دشمن تا ڈیرا بچا مقابر کریے دو جو باقی گیا ویسٹور میں زنسی براتا چکی چی دا مولود آئی چکی چی پیٹی آئی دو چکی چی انپی دو جمعیت آئی سریا ٹول پشتو نیز دے ٹول تیوا کریے دو ٹول میزنی لہذا اتفاق اتحاد درتا خبر آوشوا چی ویلن مروچی انیشل روشی آہند دائی لرے ویلستائی تا احساس یتیری دو کمیتی پاک دا خامخا یو نتیجه ته هرسېږي البته پیټیم د خپله طرفه د پښتنو ډېر په دا سره راټېدل چې دا ممبري د ایم این اے د ایم پی اے د پارلمنټ دی اوږد دی که موږ ته رکاوې صحیح یې که نه رکاوې غلط دي میل دا شی ورته تېر کړ چې دا کوز ته درجار شه وروسته د قوم د وطن د امن او د اتحاد د پوره چې پیوه دوی په نسوي دلتا چهار نوی جرنل روشی بیا یو نوی اپریشن اعلان وکړو څوک یې چې پلونکی شی دی بلکې ځینې خلک د اویس په بانې او لکې مواد چې کوم ماحول جوړېږي محترم دا ټول ډالري جنګونه دي په 2014 کې نیشنل ایکشن پلان جوړ کړ د هغې مطابق یې ضرب عذاب وکړ ټول وطن یې غرق کړ نه د نیشنل ایکشن پلان مني نه د دا ګوډ بیډ مني نه د پوځي دا ظلم مني دا هر څه لرې کوي د دې دپاره صرف قومي اتحاد او پیدوي او جرأت په چار دی د هغې دپاره هم آهنګي په چار دو وخت سره خبره زه بار بار کوم بعد سړی په لیده شي په لاهور چې د سکونه تر ټوله غټه ده په لاهور دوار ګل تر درمي امیر د تبریز تر ټوله غټ مرکز ورته دی د اسلامي چې څوم پارټي دي د هغې مرکزونه دي غیر اسلامي چې څومره دا د هغې مرکزونه ورته دي او بیا تعلیم افضل نوم نه وخلو د هغې مرکز هم ورته دی یوه بل سره وخت تېروي موږ خو د یوې کلمې مرنایي موږ خو د یوې ژبې مرنایي بله خطو پتو هنۍ سره نه وخت نشي سره تېرولی لهذا لږ اهنګي چې جوړه شي لږ چې یو بل سره برداشت کړي لږ چې یو بل سره ووایي ګوندونه مختلف وي خو کوم وطن هم یو دی لږ چې د یو بل سره کښېني دا د مسلې نورې حل کولی شي البته د یوه خبره کوو د قومي اتحاد د مضبوطولو لپاره د میر سره یو ډېر مضبوط اهرامل شته دی خو زه نن د سټیج نه نشو اعلان کولی یو څو ورځې چې لګېږي که د سټیج نه اعلان کې نو پاک چې په وخت نه اول مسلې ورتللی شي لهذا درته څو ورځې خالي صبر وکړئ میر د هغې خوا اعلان کوي باقي قربانۍ د میر تحریک راته خدای ډېر ملګري مشهور موسیقي امیر ته یک مخشم قربانی وردی نن هم ملګری علی وزیر افغانی پښتون د پچیر شکر ته دی سلام کرو حیا کرو علی وزیر رها کرو سلام کرو حیا کرو علی وزیر رها کرو رها کرو علی وزیر رها کرو سلام کرو حیا کرو علی وزیر رها کرو رها کرو علی وزیر رها کرو یہ جو دہشتگردی ہے اس کے پیچھے ورزی ہے محترمو خپله خاوره مو ده موږ او تاسو یې مالک یو پښتونخوا وطن ته پردي خلک راغلي دي یو هېڅ ځمکه یې زموږ په خاوره نشته دی دلته زموږ کورونه دي زموږ قبرستانونه دي زموږ ژوند دی د خاورې مالک موږ یو او دی په چیک پوسټ ولاړ دی موږ غلام شماري او ځان د دغې خاورې مالک شماري دا خاوره به خپلوو دا وطن به خپلوو دا قام به خپلوو هېڅ نشته دی هغه خلک وایي چې زما لویه ګناه دا دی چې پښتون یې نو پښتون چې پښتون شي که څوک
غږ هم نشي ورته کولی خو البته لویه ګناه دا دی چې موږ لا پوره پښتانه نه یو کلک پښتانه جوړېدل دي کلک پښتون چې جوړ شي هېڅ مسله نشته دی انشاءالله پرمختګ روان دی 15 کاله اول حالات وګورئ نن یې وګورئ 15 کاله اول د دې دشمن پیشقدمي وګوره نن یې وګوره انشاءالله زموږ له اړخه پرمختګ روان دی پرمخ پرې روان یو هغه علاقې هغه سیمې چې کال اول هغو د ترهګرۍ جنګ خلاف اواز نه کولو نن هغه هم راپورته دي ډېر زر به ووینئ چې پښتون ټول قام په یو ځای شوی دی حوصله وکړئ چمتو شئ خپله خاوره ته په وسله کې کښېنئ انتظار ډېر مه کوئ لږ انتظار دی د انقلاب غږ به پورته کېږي او د دغې خاورې هر دشمن به داسې ورک شي چې چاته به یې مخ نه شي یاد چې په دې خاوره هم داسې ظالم او جابر خلک دي او دا دانخیل قام مشرانو ته هم او ځوانانو ته سپیشل د علما کرام ذکر ځکه کوو چې زموږ زړه خوشحال شي چې کله دوی قامي اتحاد کې موږ ووینو نو ټولو ته زړه درته یو ځل بیا سلام کوو چې که تاسو دغه غږ پورته کولو نتیجې به مثبت وي ګنې تېر ژوند او د دغې اتحاد نه پس ژوند دا وګورئ بیا به اندازه درته ولګي په دې جنې خیل کې به یې په بند د پاسه کسان کښېنول بیا به یې دغه قبر وکړله نن هغه یې تو سره توپ نشي کولی دا د دغې اتحاد دا ځینې ملګري چې ورته وایي چې هر اړیز میز درنې احتجاجي نه نشي کړی هر اړیز نه سل کولۍ کوي چې میز خو راته پرې فایده وي سل کوله ورته تیوري چې میز قوم ته فایده وي د میز خلک ته فایده وي میز په کام نقصان باندې ډېرې ګاټې کول غواړي ظاهره خبره ده چې هغې د پوره بیا ترتیب هم په چار وي د هغې د بیا حکمت عملي په چار وي د ترتیب او د حکمت عملي چارې بیا لږ خامخا وخت وخلي نو مایوسه کېږئ نه خپله خور او خپل وطن ګټل انشاءالله قدمیه په مخ روان دي او لرې نه وي ډېره مننه په شول ښه